ثبوت له چا سره ده راجیک دا د موږ راتلونکی ولسمشر د کابل څوک ده ملحد ده جنرال صاحب شاهین صاحب مکه و ټاپه مه لګوه ټاپه نه لګوم جنرال صاحب خدا ټاپه دسته ملحد وایي کوم جنه د فتوا راخیستې ښه یو دقیقه جنرال صاحب څه دا افغانان نه نږدې کول لا کړه نږدې کا دا خو شړی در نورو نه وسړی دغه سي افغانان نه را نږدې کوو چې کوم ته توهین کوي کنځا کوي مشرانو ته ضرورت څه ده یو دقیقه خو سب وسړی ته ما خبرو ته پرېږدي کته خګيږي ته څوک یې وظالم ګناه ده کفر دي د شویل د مسلمان د څنګه ته ملحد یا خو ته مسلمان زه صحیح ته بیا مسلمان ثابت کوم ته خپل ځان اسلام نو باسي زه پتا باندې خفه کګم وسړی زه ګوره په ما مخه پکېږي خبرم نه د شل کاله دی وزله خبرې وکړي خیر ده ښه خبرې دی وکړه شاهین صاحب محترم جنرال صاحب په کوزې پښتونخوا کې جرګه وسوه په جرګې باندې 200 سوالونه راولاړ سو 200 مرکې په جوړې سولې خلکو پښتنې وکړلې خلکو دلته سوالونه د خلکو په ذهنو کې راولاړ سو سی ویلې څه وسول څه کیږي بس د دې جرګې د پټولو په خاطر باندې یوې دغه سپیخي ته ضرورت وسی دغه رقم یو کار سوی وای او دغه رقم یو د دغه جرګې د پټولو په خاطر چې د افغانانو ذهنیت او د پښتنو ذهنیت چې هغه کومه وعده ورسره سوي وي د دغه هغه خبرې کې پټې سي چې دلته څوک سوال ونه کی لکه تاسو مخکې په ابتدایه کې کومه خبرې وکړي جنرال صاحب چې دغه سوالونه څوک ونه کی دا پښتني څوک ونه کی دلته یو دیش ته ضرورت و چې باید 300 افغانان په وزل شوي او کني وزل شوي دا پیخه باید لوی سي دا پیخه باید په علني سطح باندې د سوي وڅېړل سي په علني سطح باندې خلک خبرې پیوکي او د افغانان مشوش سي دلته خو د موږ افغانان ډیر احساساتي دي دغه احساساتو نه کار واخیست وروره دغه چې دا راجګيږي د پس پام دی خبره د طالب دسي وروره اوس په دې کې د طالب ګناه ما تر واخه زه د دې لاند جواب تاسو در کوم چې دغه موضوع ختم مهرباني طالب دسي وروره اوس په دې کې د طالب ګناه ما تر واخه زه د دې لاند جواب تاسو در کوم چې دغه موضوع ختم مهرباني دوه افشان موږ لرو نظام رد او تایید خیر سي دغه دواړه لرو موږ دا دې کې سل په سل کې در سره موافق یم نظام سل په سل کې په دې کې مکلف ده چې یا د رد جواب ورکي یا د دې جواب ورکي چې دا شی حقیقت لري پاتې سوله دا خبره چې د دې پښتنه ولې نه کېږي زه دا وایم چې دا خو د 300 کسانو خبره ده که یو انسان زخمی کېږي د دې هم دغه نظام مسؤل ده د دې مسؤلیت د دې نظام ده چې د دې جواب په ورځ دی عند الله او عند الرسول او د دې دنیا په مخ کې به دی جواب وایي که په دې باندې څوک خفه کېږي که خوشحالیږي مننه شاهین صاحب محترم انټرنیټ مې له کمزوري کې پاچا صاحب ته هم واخ ورکو بیا به وروره دغه د موږ راتلونکی ولسمشر دنه به هم واورو ذاتي به پسې مخکې ځو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو جنرال مبین صاحب تاسو ته سلامونه او څومره مرګ ناسي ټولو ته عزتمن شئ چې موږ ته وخت راکړو اول خو جنرال مبین صاحب عزتمن شئ ما تاسو د هغه وخت مبارزه وته وي د وطن غږ وته وي طالبانو ملاتړ کومه د جمهوریت او د 2013 خبره کوم خو دومره سپکاوی نه ما د جنرال مبین صاحب نه دومره سپکاوی ما لیدلې او نه د زمانه لیدلې یعنی په هغه وخت کې چې دلته د تیر لایفونه کېدل او جنرال مبین صاحب چې راغی د په خاطر نه چې دا مخامخ ناست زما دوست دی زما انډیوال دی دا ټول مبارزین لکه سیلاب غونډه کې دا پنشنوار صاحب ته معلومات یو دم د لکه سیلاب غونډه کې ټول ویوړه مگر ماته په احترام واري ماته متقابل احترام کړی دی د سره د کاري سي پوښتنه سره د پلیکونو کې راغلم او دا واسطه په خاطر جنرال مبین صاحب سنوي ما په دا وایم چې وس غلبي لا پاسي کې خودي ته وي تا کې بس وری دي اوس کندلمار خلک راځي موږ ته وي تاسو لیکونه ګرم کړی دي نه ولکه د جمهوریت سړی پریخي نه د امارات پریخي او هغه خلکو سره لادي په لیکونو کې چې به د بي د مافیا هغه هر رقم میرا موسی وانه سرپنه کوي نو دا ډیر سنوي ما په دی وانه به سټاپ کوم دغه مره وخت
او کنځلې چې څوک تا هغه بهترینه خبره چې تا وکړه چې څوک کنځلې کوي کنځلو والا سپک اوس کنځلمار خلک راځي موږ ته وایي تاسې لیفونه ګرم کړي دي نه ولاکې د جمهوریت سړی پرېښی نه د امارات پرېښی او هغه خلکو سره لادي په لیفونو کې چې بېادبي دي ما پې هغه هر رقم ناموسۍ وانې سرپنه کوي نو زه به ډېر څه نه وایم په دې وانې بیا د سټاف کوم همدغومره بس دی او کنځلې چې څوک تا هغه بهترینه خبره چې تا وکړه چې څوک کنځلې کوي کنځلو والا سپک معلومیږي مګر هغه بل سړی چې ورته نه چاته چې کنځلې کوي هغه دروند معرفي کوي ځکه د هغه سړي اوقات د سړي تربیه چې د تربیه څومره شوې ده د اوقات چې شي دی او دا څومره پورې وزن لري هغه به معلومیږي دی ولس ته دغه باز والا څوک الله دې عزتمن لره شینواری صاحب محترم دا باز والا څوک ده دغه دی واحد الله جبرخیل صاحب دی ښه جبرخیل صاحب یو غږ وکړه نو جنرال موبیل صاحب جبرخیل صاحب نه دی راوچت شوی نه دی دغه دلته باز عکس ده ما سره دا نه پوهېږم چې هغه دی که بل څوک دی نه دی نه هغه وحید الله غلجي دی او دا باز وحید الله غلجي په نوم دی دا د چپلیر باز نه دی دا د بل دی باز دی هغه داسې 2000 والا باز دی او دغه پې لیکلي دي وحید الله غمزاده دی اوس جنرال صاحب داغه نوم دی وحید الله غلجي غلجی دی بالکل وحید الله غلجي دی او نور ننګیال صاحب هم دلته دی هغه هم راځي که در سره لکه مکمل جنرال صاحب مکمل په غږ خاموش زما غږ شته اوس هغه شته جنرال والا زه داسې بوټ له لایف ووتلم دلته صفحې ته راسه صحیح کېږي ودرېږه راځم مهرباني ته د مهرباني کراوال پاچا صاحب د صاحب خپلې خبرې وکړه ها بیګا چې کوم لایف د ما بیګانو پرون نابله شپه و په هغې کې ما سره حاجي صاحب شاهین و البدر حاجي صاحب بدر په نوم باندې وکړه د بل نوم یې هم د طالبانو د طرف نه و نو ما سره ټول تقریبا د امارات کسانو حکومت دی دا وروره د هر یو افغان حق دی چې دې نه پوښتنه وکړي چې دا ولې دا واقع شوي او د دې معلومات ما ته راکړه نو بي بي سي والا ویلي د وایس اف امریکا ویلي دي دا دغه والا د دې نه علاوه د افغانستان چینل ویلي په افغانستان کې چې څومره په چینل باندې خلک کینی ټولو دا تایید کړې ده چې دا واقع شوې ده د بې الله مجاهد صاحب خپله تایید کړې چې واقع شوې ده خو معلومه نه ده چې څومره کسان دي خو په دې کې د اسلامي اماراتو کمزورتیا دا ده چې 15 ورځې وشوي زما ورور زما زوی زما بچی هلته پروت دی وروره صاحب مهربانه یا مړ دی یا ژوندی دی یا ورک دی دا خو د دغه دی چې مسؤلیت یې په سریر شتاتو کې دلته جواب ورکړی وي دا خو حکومت دی وروره که حکومت هر څومره حکومت وي هر څنګه حکومت وي حکومت وي هغه یو زور لري یو طاقت لري یو امکانات لري د وطن بیا په ایران کې چې د افغانستان سفارتکار دي کونسلران دي هغې ته بیا ټلیفون کړی نو سبا ټکنالوژي ده چې وروره پلانې صاحب قاري صاحب ملا صاحب ورشه د دې ته چې دا څه واقع شوې ده دا خو ته په خپله چې دلته چې خلک راځي دا خو خپله دغه کم خلک چې د دې نه استفاده کوي دا موقع خو خپله اسلامي امارات دې خلکو له ورکوي چې کوم د تخریب په حساب باندې دا استعمالوي دا خو خپله دا موقع دې ورکوي دا موقع خو ته موږ نه ورکوو که زه د پی ټي ایم دپاره چغې وامه د ښکته پښتنو دپاره لر او بر یو افغان چغې وام او دلته مې 300 افغانان په ایران کې ورته مهربانه یا شهیدان شوي یا ورک شوي یا د هغې اوازه ده او په هغې خاموشه پاتې کېدم زما نه خو بېغیرته سړی په دا ټوله دنیا کې نشته نر غونډه کې مې حق دی نر غونډه کې پرون مې یو لایف جوړ کړی او د ورځې 10 لایفه جوړوم ټوک مې نشي مړی دا غلط ګیفټینګ مه کوه د سړي زوی یې که نه یې هم مه کوه دا غلط ګیفټ یا په خبرو کې مه دا کېږه شیخ مهربان که څه کې ځان ته داسې که خلاص پرون نابلور نیم لایف جوړ کړی نن مې لایف جوړ کړی نن هم را سره پکې بعضې طالبانو سبا بیا جوړوم بله ورځ بیا جوړوم تر هغې پورې چې تر څو پورې موږ ته صحیح معلومات نه راکړ شوي چې د افغانان شهیدان دي دروغ دي رښتیا دي دا څنګه قصه ده دا د هر یو افغان حق دی او دلته د اسلامي اماراتو ټیکه دې څوک نه علي دا د ټولو ابوزې په دې نظام منمه زما حق دی چې زه بیا پوښتنه وکړم جنرال صاحب اوس اجازه ده وشیخه ته نه د حسیب نوبات ده نه دا د ټولو افغانانو حق دی چې پوښتنه وکړو بالکل نو خبره دا ده چې موږ موبین صاحب
زه په خپله خبره ولاړم چې واقع شوې ده، خو څومره افغانان شهیدان شوي دي د دې ټول برکې نه هیبت الله صاحب سملي او نه پکې اشرف غني صاحب سملي. بس ډېرې داسې خبرې به هم کړي چې غاړې به هم پرې بندې شوي، الله دې راته معافي وکړي. خو ورور دا حیاتین متین زموږ د لاسه نه کېږي چې که په خیاطۍ وې ما مخکې ویلې چې کوم عزت او کوم احترام ماته اسلامي امارات د حکومت په سطحه راکړی دی، باید سړي رشته ته کښېنم زه ورته خیاطي وکړم. خو نه، د هغې عزت او احترام په سترګو هغې ډېره مننه ما کړې ده. خو دلته د ملت خبره ده، زه د ملت سره ولاړ د ملت دپاره موږ دا مبارزه کوو. نو د دې غوښتنه موږ د اسلامي اماراتو نه کوو چې انتهایی ظلم د دې په باره کې کوئ چې تاسې په دې کې سس کېږئ چې موږ خیاط لیږو پلانې لیږو بسایه. نه، دا د یو ټلیفون خبره ده او باید تاسې په 12 ساعتو کې د ملت ته وضاحت ورکړی وي چې دا څه واقع ده. زما دومره نظر دی. الله مې عزتمن لره جنرال صاحب. خیر سه الله دې عزتمن لره. شاهین وروره ریکویسټ در رالیږلی ده، نو تاسو خپلې خبرې وکړلې. دلته زه جبار خیل پسې ګرځم چې هغه را پیدا کړم یا نور افغانان دي د هغوی نظر راواخلو تر څو موږ وکولی شو چې دغه موضوع ته صحیح رسیدګي وکولی شو. غاړې به نه بندوو، دروغ به نه وایو، د نظام د تخریب په نوم به یې نه کوو. دغه شیونه دغه نه به لاس واخلو. هلته اوس ځواک صاحب محترم مسلم کندوزی تا نه مخکې د خو تا نه یوه پوښتنه لرم. معلومات دې څومره دي د دې پیښې په رابطه باندې؟ دا تعداد تا ته معلوم ده که نه؟ پیښه شوې که نه؟ کوم اعداد شمار صحیح دي هغه موږ ته ووایه. زه خو وایم نه ده شوې. څوک چې وایي شوې ده هغه دې ما ته ووایي چې دغه ځای کې شوې ده. سلامونه ښاغلی مبین، تاسو ته ملګرو ته او لیدونکو ته. په نوبت د مسلم کندوزي هغه خبرې ته یې ولیکي، ځکه بیا زه غواړم 15 دقیقې پرې وغږېږم او نه غواړم د چا خبرې. نه مشکل نشته. مننه مسلم جانه. زه به د جنرال صاحب زه به یو څو خبرې داسې هم د دغې پیښې په اړه وکړم او بیا به زه خپل تحلیل هم پرې وړاندې کړم که نه. لومړی راځو دې ته چې دغسې یو موضوع دغسې یوه پیښه رامنځته کېږي او چې کوم خلک وژل سوي دي د دغه له ادرسه خلک راپاڅېږي وایي چې موږ نه یو وژل سوي. فکر نه کوي چې دا په خپل ذات کې ډېر یو ظلم ده. مظلوم باندې ظلم سوی او د مظلوم دپاره څوک خپل غږ اوچتوي. هغه خلک چې څوک یې باید غږ اوچت کړي هغوی غږ دب کړي، ورته وایي چې تاسو غږ مه اوچتوئ او مه وایئ چې ته مړ سوی. او بیا راځم دویمې خبرې ته چې تاسو زه عملا پرون ما لایف کړی دی، ښاغلی مبین پرون ما لایف کړی. په دغه لایف کې ما 10 کسان پورته کړي دي د همغه سیمې د مشهد نه. همدغه خو یې لیږلې که نه، د پرون شپې تا ونه لیدلي چې د انټرنیشنل امنسټي او حقوق بشر هغه ټولو په دې اړه باندې خپل لیکنې وکړلې چې تاسو باید په دې اړه باندې مکمل لاړ شئ، څېړنه وکړئ چې دا رښتیا دي که دروغ. دا خو به په خپل ځای کې هغوی کوي، معلومات به وځي. ښاغلی مبین دا به موږ او تاسو ته 15 ورځې وروسته معلومات شي چې آیا رښتیا افغانان 300 وژل شوي وو که نه. دا به موږ وروسته پرې وغږېږو. خو راځو دلته په یو وړوکې موضوع باندې زه غواړم دلته لږ وغږېږم. ګورئ، افغانان وژل شوي دي، دلته ویډیوګانې پرتې دي، خلک ویډیوګانې ما ته رالیږي چې هملته دې قسم راته خوري چې موږ دلته افغانان وژل شوي دي او د مړو د پورته کولو اجازه هم څوک نه لري. که هر څوک بل دننه سو هغه هم پسې وژني. یوه ویډیو ښودلی سي حسیب صاحب په دواړو سترګو که زما لایف یې راوتړه نو محمد شیرداد صاحب راولې لاندې هغه میسیجونه کوي. څوک په دې هیله چې زما دا لایف ونه تړل سي. محمد شیرداد صاحب څنګه وخت لګي کراس ونیسه کراس. دا هغه ویډیوګانې دي ځواک صاحب چې په اوله ورځ ما په ټویټر کې نشر کړي دي. نه دا ځواک صاحب دا هغه ویډیوګانې دي چې په ټویټر باندې موږ په اوله ورځ نشر کړي. زما ټویټر ته تللی شئ. 2 ویډیوګانې چې دوی د دې پیښې وایي خو دا د هغه پیښې نه دي، دا ما هم نشر کړي دي. دا کاملا حقیقت نه لري. خیر اوس به داسې یو کار وکړو چې ویې کړو دغه ویډیو زه دلته مکمله ځکه نشم کېدلی چې زه نه غواړم زما دا لایف وتړل شي، خو دلته غواړم ما ولیده ځواک صاحب هغه ویډیو ما سره شته. دا ما سره شته. د دغې خبرې نه خو څوک هم په دې پرده نه شي اچولی. 10 ورځې وروسته خو به یې معلومات وشي که نه، 20 ورځې وروسته خو به یې معلومات وشي که نه. خو اوس ادعا د طالبانو په مشرانو باندې په اسلامي امارت باندې همدا شی ده او که نه چې دلته مړي سوي، قتل سوی، غوښتنه ترېنه خلک کوي چې تاسو یو هیات ولیږئ. 15 ورځو کې ولې تر اوسه پورې د افغانستان اسلامي امارت په دې موضوع باندې چپ ده؟ هېڅ یو اعلامیه نه خپروي چې وروره مړي سوي که نه دي سوي. موږ د ایران د حکومت سره خبرې کړي دي که نه دي کړي. اوس دلته ولې طالبان په دې موضوع باندې چپتیا ښه؟ ګوره چپتیا په خپل ذات کې 90 سلنه د یوې موضوع منل دي. ښاغلی مبین او دلته چې دا څومره میلمانه ناست دي
دغه چوپتیا نه د خاموشي دا په خپل ذات کې د یوې موضوع په مقابل کې چوپتیا کول خاموشي اختیارول دا د یوې موضوع تایید ده چې بالکل دغسې یو عمل شوی